بسم الله الرحمن الرحیم. منګه په دې سیریز کې د مایکروسافټ ایکسل پروګرام په کورس باندې خبرې کوو او دا کورس به په دې سیریز کې موږ مکملو. ایکسل پروګرام کوم پروګرام چې موږ شروع کوو هغه موږ سره 2014 دی او په دې 2014 سیریز کې به زه تاسو ته د مایکروسافټ ایکسل پروګرام ټول موضوعات تشریح کوم. د انت والا تر زیاته پورې چې څومره موضوعات موږ سره په ایکسل پروګرام کې دي هغه ټول موضوعات به په دې کې موږ تشریح کوو او وایو به. لکه هغه موضوعات کوم یو دي نو دا موضوعات خو په هر یو ویډیو کې زه تاسو ته لیکم. لکه په لومړني درس کې به په دې خبرې کوو چې ایکسل څه ته وایي، د هغې بیسک څه شی دي، فایل انکلوز څه ته ویل کېږي. په دې درس کې به د دې په اړه خبرې کوو. موږ دا سیریز د اول نه تر اخره پورې تاسې حتما وګورئ. که چېرته غواړئ چې تاسې په یوه اداره کې د مایکروسافټ ایکسل استعمال وکړئ، په عملي شکل سره وکړئ، نو دا سیریز کتل ضروري دي. په دې کې ټول هغه موضوعات زه تاسو ته وایم چې هغه موږ عملي څنګه کولی شو او په لنډه او اسانه طریقې څنګه کولی شو. دا سیریز کې اولنۍ خبره چې کوم ده هغه دا ده چې موږ به د دې انټروډکشن وکړو او بیا داسې چې کوم موضوعات ما زه لیکم نو هغه به ټول زه تاسو ته وایم. ایکسل کوم ماډل پروګرام دی؟ ایکسل د مایکروسافټ کمپنی یو پروډکټ دی یا سافټویر دی چې مایکروسافټ کمپنی جوړ کړی دی او د افیس پروګرام سره دی انسټالیږي. کله چې تاسو مایکروسافټ افیس پروګرام انسټال کړئ ایکسل پروګرام به پکې موجود وي. ایکسل داسې یو پروګرام دی چې موږ یې استعمال د محاسبې لپاره کوو. کله چې غواړو په مایکروسافټ ایکسل کې محاسبه وکړو نو د محاسبې لپاره همدا پروګرام استعمالیږي. په ټولو پروګرامونو کې د اداري پروګرامونو کې یا د افیس پروګرام کې د ایکسل غوندې زبردست پروګرام د محاسبې لپاره نشته. ایکسل اصلا کې د دریو اهدافو لپاره موږ استعمالو. لومړی دا چې موږ په دې کې کولی شو کیلکولیشن وکړو. کیلکولیشن څه ته وایي؟ محاسبې ته. اوس که هغه محاسبه د هر څه مربوط وي، که هغه د انجینیرینګ مربوط وي، که هغه موږ سره د ساینس، که هغه د میت، که هغه د سټیټسټیک، که هغه د هر څه مربوط وي دې ته وایي کیلکولیشن. دویمه خبره دا ده چې موږ ایکسل پروګرام د اکاونټینګ لپاره هم استعمالو. اکاونټینګ نه معنا دا ده دا هم د محاسبې معنا لري خو دا محاسبه لږ سپیسیفیک ده. دا د اکاونټینګ د اقتصاد یو مضمون دی چې په هغې کې ټول مالی محاسبات کیږي خو هغه محاسبات د قانون په اساس باندې کیږي. په هغې کې خپل رولز دي، د هغې په اساس باندې موږ کولی شو محاسبه وکړو. نو ایکسل داسې یو پروګرام دی که چېرته موږ هغه رولز چې د اکاونټینګ لپاره وضع شوي دي مایکروسافټ ایکسل کې موږ کولی شو په هغې بیس هم محاسبه وکړو. دریمه خبره دا ده چې ایکسل پروګرام د ډیټا مینجمنټ لپاره استعمالیږي او دا تر ټولو مهمه خبره ده ځکه موږ چې کله په یو ارګنایزیشن کې غواړو د هغې ډیټا یا معلومات منظم کو، ترتیبي کو، د هغې لپاره به تاسو ایکسل استعمالوئ تر څو د ادارې ډیټا منظم په ترتیب شکل سره موږ سره په کمپیوټر کې سټور شي. نو دا درې داسې خبرې دي چې هغه د ایکسل پروګرام د استعمال په خاطر استعمالیږي. ایکسل معنا مایکروسافټ ایکسل محاسبه د دریو اهدافو دپاره کیلکولیشن، اکاونټینګ، ډیټا مینجمنټ. ته چې کله د کیلکولیشن خبره کې نو هغې لپاره خو به څه انفارمیشن وي که نه، څه دپاره کې همدغه ډیټا مینج کول دي چې ته یې په ایکسل کې کولی شي. موږ څنګه کولی شو ایکسل پروګرام خلاص کو یا اوپن کو؟ مایکروسافټ ایکسل دپاره به تاسې وینډوز آر بټن پریس کړئ، یعنې شارکټ موږ سره دی وینډوز پلس آر.
په کیبورډ کې دي ته وینډوز بټن وای او دا موږ سره آر بټن ده. نو د دې سره رن کمانډ راځي او دا کمانډ دلته موږ کتلی شو. په دې رن کمانډ کې که زه چېرته مثال ایکسل ولیکم او دا د ځان سره وکېږم نو مایکروسافټ ایکسل پروګرام به موږ سره خلاص بشي او اوپن بشي. او که داسې نه وي تاسې کولی شئ چې ایکسل پروګرام دلته سرچ کړئ. لکه دلته راشئ په دې ځای کې تاسې ولیکئ ایکسل او له هغې نه وروسته تاسې په ایکسل باندې کلیک وکړئ او هغه اوپن کړئ. خو موږ سره د ایکسل پروګرام خلاصېدل دي چې هغه د هرې لارې نه موږ کوو. زه به یې د رن کمانډ د لارې نه خلاص کړمه. دا ایکسل لومړی خبره دا ده چې ایکسل کله خلاص کړو د ایکسل دې فایل ته وایي ورک بوک. ورک بوک څه ته وایي؟ ورک بوک اصلا د شیټونو مجموعې ته ویل کېږي. کله چې ډېر شیټ سره یو ځای شي د هغې مجموعې ته څه وایي؟ ورک بوک وایي. یعنې تعریف به یې زه لنډ وکړم. ورک بوک څه معنا؟ ورک ویل کېږي کار، بوک کتاب ته موږ وایو. ورک بوک معنا یې دا ده چې a collection of worksheets is called a workbook. workbook اصلا د ډېرو ورکشیټو مجموعې ته ویل کېږي. کله چې ډېرې ورکشیټې سره یو ځای شي د هغې مجموعې ته څه وایي؟ ورکبوک وایي. بیا له دې نه وروسته په ایکسل پروګرام په دې کې موږ سره ډېرې خبرې دي خو دا د مایکروسافټ ایکسل پروګرام ټیمپلیټس دي. که چېرته مثال زه دلته په دې بلینک ورکبوک باندې کلیک کړم نو دې به موږ سره یو امټي خالي ورکبوک راکړي چې په هغې کې موږ سره هېڅ نه وي. دا ورکبوک دی. دې ورکبوک کې څه شی دي؟ د دې په چاپریال باندې لږ خبرې کوو. په دې کې موږ سره اولنۍ خبره دې سایډ کې د دې توی بټنز لکه کلوز بټن یا ریسټور ډاون بټن، مینیمایز بټن، دا بټنز دي چې موږ له دې نه دلته استفاده کوو. دې سایډ دې ته ویل کېږي کویک ایکسس ټول یا کویک لانچ. د هغې نه علاوه دې ته وایي فایل مینو. دا هم نه والا تر ویو پورې دې ته وایي ټایبز. دا موږ سره ټایبز دي: انسرټ، پیج لیاوټ، فارمولا، ډیټا، ریویو، ویو، دې ټولو ته موږ ټایب وایي. کویک لانچ دې ته ولې وایي؟ ځکه چې تاسې ځینې کارونه له دې ځای نه فاسټ او تیز کولی شئ. دې د وجې نه دې ته وایي کویک لانچ. دې ته وایي هم موږ سره یو ټایب دی، انسرټ هم موږ سره یو ټایب دی، پیج لیاوټ هم موږ سره یو ټایب دی. دې ته ټایبز وایي. او د دې په داخل کې چې دا څه ښکاري دې ته وایي ریبن. دې ته وایي ریبن. ریبن پټې ته ویل کېږي او دې ته ریبن ځکه وایي چې دا د پټې په شکل موږ ته دلته خلاصېږي. دا فایل مینو ده یا دې ته بیک سټیج مینو هم په مایکروسافټ ایکسل کې ویلی شو. بل دې کې داسې که چېرته مثال وګورئ دغه یو بکس کاره کېږي دې ته وایي نیم بکس. نیم بکس څه ته وایي؟ نیم بکس موږ ته اصلاً کې ایډرس ښایي. خو د نیم بکس نه مخکې یو څو خبرې زه تشریح کوم چې تاسې تر څو نیم بکس وپېژنئ. اوله خبره موږ دا وکړه چې موږ سره ورکبوک او ورکبوک وایي د ورکشیټو مجموعې ته. کله چې مایکروسافټ ایکسل ته راشو په د ایکسل پروګرام کې یو شیټ وي. زه کولی شم دلته د یو نه زیات شیټونه د پلس علامې په واسطه والمه. بس د دغې شیټونو مجموعې ته څه ویل کېږي؟ ورکبوک وایي. که تاسې مثال دې فایل ته راشئ او په دې اپشن باندې کلیک واخلئ او له هغې نه وروسته د انکلوډ دس مینی شیټ پر ځای دلته ولیکئ مثال 354 او دا له ځان سره وکېږئ. نیکسټ ټایم چې کله تاسې ایکسل پروګرام خلاصوئ نو ایکسل پروګرام کې به تاسې سره څو شیټ وي؟ په ایکسل پروګرام کې به موږ سره 3 شیټه وي. 3 شیټه به په ایکسل پروګرام کې موږ سره راځي. نو د دغې شیټونو مجموعې ته ویل کېږي ورکبوک. بیا د ورکبوک نه وروسته موږ ورکشیټ څه ته ویلی شو؟ یعنې ورکشیټ څه معنا؟ نو د دې تعریف موږ داسې کوو: a collection of rows and columns is called what? Worksheet.
ورکشیټ چې دی دا د کالمونو او د روګانو مجموعې ته ویل کیږي. کله چې ډیر کالمونه او روګانې سره رايوځي شي د هغې مجموعې ته ویل کیږي ورکشیټ. په ایکسل پروګرام کې دا ABC چې موږ ته ښکاره کیږي دې ته ویل کیږي کالمز او دا 1 2 3 چې موږ ته ښکاره کیږي دې ته ویل کیږي روز. یعنی رو نمبر 1 رو نمبر 2 کالم نمبر A کالم نمبر B. وستلته ډیر کالمونه او ډیر روګانې دي بس د دې ټولو مجموعې ته موږ ویلی شو ورکشیټ. کله چې موږ په یو ورکشیټ کې ولاړ یو او د ورکشیټ نه پس زه دلته په یو سل کې ودرېږم نیم بکس موږ ته وایي C2 یعنی نیم بکس دا موږ ته ښیي چې موږ کوم نمبر سل کې ولاړ یو. C2 مینس C نمبر کالم دویم نمبر رو C نمبر کالم دویم نمبر رو دا ایڈرس منتخی دا نیم بکس. که زه مثال ولیکم شل بیا دلته ولیکم شل او بیا دا سره جمع کم زه ولیکم مثال اکول دا شل روالم جمع کم د دې شلو سره انټر کم دې موږ ته جواب راکړي 40 نو ماته دی وایي C5 کالم کې ته ولاړې. دویمه خبره دا ده فارمولا بار اصلا موږ سره د دې لپاره استعمالیږي. دی فارمولا بار چې موږ ته د فارمولې اډرس وښیي شو فارمولا اډرس د فارمولې د ادرس د شو کې دا لپاره د استعمالیږي. کله چې دلته ولاړې په دې څلوېښتو دی وایي C2 ګوره دا اډرس دی موږ سره C2 دا ښیي او بیا وایي جمع C3 یعنی دا سل ښیي وایي دا دواړه په خپلو منځو کې سره جمع شوي. نو دې ته څه وایي دې ته ویل کېږي فارمولا یا فارمولا بار ورته موږ ویلی شو. نو دا د مایکروسافټ ایکسل هغه لومړنی چاپریال دی چې موږ پرې خبرې وکړې. پر روان کلاس کې موږ په نورو موضوعاتو باندې خبرې کوو.